مسلمان بخپل جواب ورکي او نور هو غریب دا خدا شیزونه وسره مالدار دی د دې جواب نشته دا غپو دا خلینا خطلې غپو خلک غپ لګی کنه ور هیڅ خبر نه دا نور غریب دا خدا شیزونه وسره مالدار دی بنځه مرلی کور نکاح او چار صد دم ته تاسو یې وې نور خو تاسو وې وسو دا خلکو ته یې هغه جوړ کړ نور خو تاسو ته هغه معلومات شته نه زمونږه چې مونږه په څه طریقه باندې دې ځنه نه یو جوړ کو نه ای خلې نه خوب نه خېږي خلې نه په خدای یقینو کا تا زتا د دا وې ملک خان شیرپاو فاونډیشن غورا والله بالله قدرانو سایبر کرائم خلاص کی خدای په ذات مې قسمی قدرانو ایف آی اے خلاص کی دا الله په ذات مې قسمی قدرانو پولیس خلاص کی نه دیرا عدالت خلاص ولې شي ته د څه راغلې د څه ته د څه پنجه کې خطه د څه وګړه پنجه تا دې پنجه کې ترا دي او کله چې دې پنجه کې څوک راغلې کړه هغه بار نه دی وته دا دوستانه ده دا خرشانه ده او دا پورې پورې سیون دې څومره دنیا وتښتو ولا دې بار چا ته غب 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 ناری کو منډه وکا هر چا پسې به سابوډي روانه شو منډه وکا دا ګیره چې د سیکانو غونډې پریخې دا دا مردار شکل سره چې دې د ګیرې سره حدیث هم ویو لا اله الا الله محمد رسول الله مو یو دلته لګړې جنګې موږي ټول پرنټونه وي مونږ قتل دي د څه بے غیرت او بے شرم خلق دین خلق ما بلوز انټرویو کړو یو ډیر شریف شریو اغه په شرمونو و شرمولو شاید صافی نه قسم می دی هغه غریب په شرمونو هغه نه خو ګیله من څه کوي بل خبره ته کوم ټول خبره را اوس ما وری کنه څه خبره بل خیر سر زه تاسو په لسم تاریخ کوم ولا سم تاریخ په تاسو له فول فلیج راځم زه به د ګڼکبارو لیست راوړم لیست دا نه لیست او شا خیم به درته ثابت کوم به در باندې چې جانبیب صحیح ویلې وس ته درته وایم اې په یوال مې کونو اې غلو ګن کپانو تاسو صحیح ثبوت نه ما سره دی ما یو دی ویډیو سم شي ولا یې سم درته نه وایم سم شي تاسو سم نشوي اوس هم بیا غب غب شروع کو زه به درته اوس وخم او تاسو ډیر نازګی ګر چې نبی چینل لاړو زما چینل نشي تلې لاندې پویا کومه دا خبره زین کې واچو وی دا چې کوم ورسلوګه ډیر خلکو چینل دی وزیدا یاد ساته او